السلام علیکم، څنګه خیر ده؟ خیریت ده؟ ټول مرګري موږ راغلي وو نن حیدر، او موږ ټول راغلي وو یو خوبصورتي علاقې ته، کوم ځای چې ځنګل دی، او د دې ځنګل کې به نن موږ ګرځو. او ډېر ښکلی ځنګل دی حیدر، او د حیدر وراره دا دی ډېر زیات خوشحاله دي نن. او دا اخوا بره چې دا غر کم تاسو هی نه دی ته مون خېجو، د دې نه بعد به مونږه ته دې مرګر سره یو، دې نه بعد به دغه غر ته خېجو. دا د هغو ځای دی کوم چې زمونږ مرګری دی، د هغو ځای ته مونږ راغلي یو. او ډېر زیات حیدر او د حیدر وراره هم خوشحال دی. مونږ هم دې طرفونو ته دا د سوات کې یو ښکلی او د سیل ځای دی، دې ته تاسو راتلی هم شي. او ډېر مزیدار او دغه ښکلي والی باندې حد دی، په دې ځي چکر را ولګوئ، دې ایسته ویزټ وکړئ. یو فیر راشئ نو بیا به تاسو دا ځایونه چې ولیدو، نو بیا به یو ټول مرګري او دې ځایونو ته به راتلو ته خوشحاله یئ.